کړو او بیا د مولانا قاسم صاحب په دور کې هم د غټ سیټ د عزت د علاقې ته جمعیت علماء اسلام ور کړو د ځل بیا هم چې کم دی الحمدلله په حافظ سعید صاحب باندې علماء کرامو اعتماد کړی دی او د عزت د علاقې ته ور کړی دی د تحصیل د ناظم اعلی د پاره جناب مولانا حافظ محمد سعید صاحب هغه چې کم دی منتخب کړی دی د خپل طرف نه بهر حال عزتمندو په دې ملک کې چې دا سیاست کوي نو څوک د یو مقصد د پاره څوک د بل مقصد د پاره خو عزتمندو زموږ د علماء کرامو ډله دا چې سیاست کوي نو د دې پکې نور مقاصد نشته د دې مقصد دا دی چې زموږ په دې ملک کې د عدل او د انصاف دا نظام چې کم دی نافذ شي عدل او انصاف نافذ شي نو عزتمندو چې عدل او انصاف نافذ شي نو هر حقدار ته به د هغه حق چې کم دی د هغه په درشل باندې دا میلاویږي چا سره به چې کم دی پکې ظلم او زیاتې دا نه کیږي په انصاف سره به چې کم دی د هغې هغه امانت د هغې هغه حق چې کم دی هغه ته په خپله درشل باندې دا میلاویږي نو عزتمندو د عدل او د انصاف نافذ کولو دپاره او په دې باندې د عمل کولو دپاره مونږ که د خپل رایې د داسې خلکو په حق کې استعمال کو چې هغه عدل او انصاف نافذ کوي نو دا به د نیکۍ کار وي نیکۍ په کار کې الله پاک فرمایي چې تاسو تعاون کوئ ولا تعاونوا علی الاثم کم دی تاسو تعاون مه کوئ اوس په دې ځای کې یو سوال کوئ چې په دې اوټ کې نه ګناه شته او نه ثواب شته او نه پکې جنت شته او نه پکې دوزخ شته زه به درته ثابته کړم چې دا پکې شته دی دا دواړه پکې شته جنت پکې هم شته جهنم پکې هم شته ثواب پکې هم شته او عذاب پکې هم شته تاسو نه به زه تپوس کوم په دې تیر دور کې مونږ چې کم دی دغه خلق کامیاب کړو حکومت او اقتدار مو ورته ورکو مثال په تور ډیرو خلکو اوټ ورکو په دې نیت باندې چې ښه کارونه به کیږي د عوامو چې کم دی تعمیری کارونه به کیږي او ښایسته او ښکلي قانونونه به جوړیږي هر غریب ته او هر انسان ته به خپل حق چې کم دی دا په صحیح طریقې سره میلاویږي مونږ په دې نیت باندې خلکو اوټ ورکو یو حکومت مو منتخب کو هغه حکومت چې په اقتدار کې راغې په قوت کې راغې نو تاسو وکتل چې آسیا مسیح دا چې کم دی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی وکړه په دغه مخکې دور کې او دا یوازې د مولیانو خبره نه ده عزتمندو د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې چې دې ګستاخی وکړه نو دا یوازې د مولیانو دپاره خفګان نه دی بلکې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د هر امتی دپاره چې کم دی د غم او د خفګان خبره ده دا وکړه نه ده عزتمندو زمونږ د مسلمانانو زړونه پرې ودردول آسیا مسیح د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې ګستاخی وکړه هغې نهه کاله جیل هم تیر کو د خپل جرم اقرار هم وکړو د خپل جرم اقرار هغې د اعلی افسرانو په مخ کې درې ځله چې کم دی دا کړی دی چې ما او دا کنزل مې کړی دی د نبی علیه السلام په شان کې مې ګستاخی کړې ده درې ځله دا اقرار وکړو بیا حکومت په هغې باندې چې کم دی نهه کاله جیل هم تیر کو خو چې کله دا حکومت راغې نو هغې ته چې کم دی باعزت رهایی میلاو شوه په عزت سره او په حفاظت سره د خپل ملک نه چې کم دی هغه رخصت کړی شو او په حفاظت سره هغه د انګریزانو ملک ته لاړه او هغې ته هلته دومره پروتوکول میلاو شوی دی چې دلته زموږ وزیر اعظم ته دونه پروتوکول نه میلاویږي داسې د عزتمندو کو نه اوس تاسو راله جواب راکې چې دا آسیا مسیح چې د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې ګستاخی وکړه نو د دې پرې خودل د ثواب کار دی او که د ګناه کار دی جواب را کوي په جمع باندې د ګناه کار دی دا یو غلطي وشوه دا یو ګناه وشوه ګناه کبیره وشوه خر دې نه پس په کرتارپور کې د سیکانو دپاره ګوردواره جوړه کړې شوه
دا زماستا دا ملک زماستا دا ملک دا خزانے پا پیسو باندے زماستا پا پیسو باندے چکم دے دا گردوارا جوڑا کلیشوا یعنی پا خپل خرچ خودی چکم دے دا نشوا جوڑا ولی او زماستا چی ولی دا اٹ پا ذریعی سر کم طاقت و قوت ور کڑیو پا حقی ذریعی سر دا گردوارا چکم دے دا جوڑا شوا نو تا سورات ہوئے چی دا گردوارا جوڑا ول دا سکانو دا پر دا نیکے کار دے وکا دا گناہ کار دے دا گناہ کار دے بیا پا اسلام آباد کی چکم دے شاول وروستو جماعت چکم دے راوران کو نو تا سورات دا ہوئے چی دا جماعت وران ول دا نیکے کار دے وکا دا گناہ کار دے دا گناہ کار دے نو دا جماعت سو پخپل قوت باندے ذاتی تا وران ولی شی لکا زبا اس پا دے شرگر علاقہ کی یو پالوان او بدماش سڑے مثال پا تور یاد کمچی یو سڑے دا ٹولو نزیات بدماش ہم دے دا ٹولو نلوی خان او دیر لوی نواب ہم دے او کہا غر آگے پا تخریبی نیت باندے زمونگا استاسو پا دی جماعت کی لگیا شی او یو خخت تی اوباسی چیز دا جماعت ورانوم نو موتا با ور تصور اکو که دا حقا پا سر کی خکری ہمی نو موتا این پریدو دا سیدہ کنتا سوی پریده که دا حقا پا سر کی خکری ہمی نو موتا ای دا جماعت ورانولو تا نپریدو اس پا دا غزه که دا غا جماعت وران شو موتا چگه اوالی خو زماستا سر حقا قوت گونا چی موتا ور تلاس ور اچوالی وی موتا سر صرف دا چگو قوت و منگا چگه اوالی روڑونمو بند کلا جلوسونمو ویست چی جماعت مورانوی گردوارا چی کم دے مجوڑوی خواغل مونگا دا اوٹ پا ذریعی سر او طاقت و قوت ور کڑیو او حقا پی دغا دا گناہ کارو کو جماعت پی وران بیا دا حقی نا پس چی کم دے دا ہندوانو دا پارا پا اسلام آباد کے چی دا پاکستان دا زلو مثال لری پا حقی کے مندر جوڑ کو دا ہندوانو دا عبادت خانے پا کے جوڑ کڑا نو تا سورات ہوئے چی دا ہندوانو دا پارا عبادت خانہ مندر جوڑا ول دا سواب کار دے وکا دا گناہ کار دے دا دا گناہ کار دے نو عزت مندو دا یو قسم لدا اٹ پا ذریعی سر حقا لمنگ دا قوت ور کو او حقا پی حل تا دا گناہ کارو کو نو پا دے کے چکم دے ور سر حقا خلق ہم گناہنگار شو چی چا ور سر دا تعاون کردے دے خوزبا پا دے زکی دا فقہ یو مسئلہ بیان کم حقا دا دا چی عزت مندو منگا و تاسو خو پا دے نیت اٹ ندے ور کردے چی دے دے پی گردوارا جوڑا کی منگا و تاسو خو پا دے نیت اٹ ندے ور کردے چی دے دے پی جماعت وران کی منگا و تاسو خو پا دے نیت اٹ ندے ور کردے چی دے دے پی مندر جوڑ کی خو چی کم و خلق پا دے نیت ندے ور کردے نو هغه خلق ور سره چې کم دی ګناګار نه دی چاته چې کم دی دا پته خو نو چې دی به پیدا دا کارونه کوي خو عزت مند دا ته اوس ویم اوس خو مونږ ته دا سړی معلوم شو کنه اوس خو مونږ ته پته ولګېده چې مونږ دله اقتدار ورکو دی به پیدا ګناه کارونه کوي نو کده دې نه پس یو سړی دغه ډلې له دغه پاټۍ له اقتدار ورکوي دوی له چې کم دی طاقت او قوت ورکوي نو هغه ور سره بیا په دې ګناهونو کې شاملېږي داسې دا او که داسې نه ده ځکه چې یو سړی ته پته ولګېده چې دی به پې د ګناه کارونه کوي او د هغې نه پس هم چې کم دی ورله اوټ ورکوي دی ورله چې کم دی طاقت او قوت ورکوي دی ور سره تعاون کوي نو دی ور سره په دې کې عزتمند ګناهګار دی او زه به درته دا ووایم چې قرآن کریم کې د دې لاندې خلکو د هغې د مشرانو د لیډرانو یو نقشه الله پاک ذکر کړې ده چې هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د وخت نه واله تر قیامت پوری به دا سلسله چې کم دی دا جاری وي او قرآن کریم د پیغمبر علیه السلام د وخت نه واله تر قیامت پوری دا قرآن کریم چې کم دی دا زمونږ استاسو کتاب دی او زمونږ په ایمان دی قرآن کریم کې الله پاک فرمای چې دا مشران او کشران به د قیامت په ورځ باندې د الله پاک په مخ کې ولاړ وي لکه مونږ به ساده پښتو کې وایو چې دا کارکنان د دې وخت دا لیډران دا به هم د الله پاک په مخ کې ولاړ وي او د یو بل سره به چې کوم دی بحث او مباحثه کوي او الله پاک او فرشتې به تماشا کوي ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم کچری ته وویني دا ظالمان موقوفون عند ربهم چې ادرولې شوی به وي د الله پاک په مخ کې یرجع بعضهم الى بعض القول ملامت به وي یو ډله په بله ډله باندې
دوانه ډلی دا کشران به په خپل مشران باندې ملامت وي دا مشران به په خپل کشران باندې ملامت وي یقول الذين استضعفوا للذين استكبروا وای به هغه کسان چې دا کمزوري غنل کېدل لاندې غنل کېدل ان کارکونان ورته مونږ وایو ما تحت خلق ورته مونږ وایو دوی به وای للذين استكبروا هغه خلق ته چې کم لوی غنل کېدل کم مشران او سرداران په پښتو کې ورته مونږ غټان خلق وایو کم چې غټان خلق غنل کېدل لولا انتم لکنا مؤمنین دا کشران به د خپل مشران ته وای ک چرې تاسو نه وای نو مونږ به چې کم دې صحیح ایماندار او صحیح ایمان به مروړو صحیح یقین به مو کړو په دې هدایت باندې او په حق لار باندې روانو په غلط لار باندې بنتلو کچری تاسو نه وای د خپل مشران ته وای دا مشران به ورته په جواب کې سوې دا مشران او لیډران به وای قال الذين استكبروا للذين استضعفوا نحن صددناكم عن الهدى دا مشران به د خپل کشران ته دی ما تحت لاندې خلکو ته وای چې ولې تاسو مونږ په زور باندې را مونږ نکړی وای د هدایت نه چې کله تاسو ته هدایت راغې یعنی حق خبره د هدایت خبره چې کله تاسو تراغله نو ولې تاسو مونږ په زور را مونږ نکړی وای مونږ په زور خو نه وای را مونږ نکړی بلکنتم مجرمین بلکې تاسو په خپل مجرمان وای په خپل قصوروار وای په خپل تاسو په مونږ پسې شاته را مونږ دیواله نارے تکبیر او زندہ باد بموی پخپل مرا پسی چغی والی چ پلان کې زندہ باد او ډنګری زندہ باد تاسو پخپل پمون پسی را روان شوی موږ سه په زور خو پزان پسی نه را روان کړي دا لیډران به په د الله پاک په مخ کې ولاړ وي د خپل کارکونانو ته بیا دا وي نو عزت مند زدا هغه کارکونانو په خدمت کې هم دا عرض کوم چې اس نه سبا د تبان د الله پاک په مخ کې وي چې ما سه په زور پزان پسی خو نه را روان کړي پخپل را پسی را روان شوی بلکنتم مجرمین تاسو پخپل مجرمان وے نو اسے نچ سبا دل دا جواب در کی نو دا مشران با دے کشران تا دا قیامت پورز بانے دا اللہ پاک پا مخ کی دا جواب ورکی بیا بور تا دا کشران بل جواب ورکی وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار اذ تأمروننا ان نكفر بالله ونجعل له اندادا دا کشران به د خپل مشرانو ته وای چې ټیک د تاسو خو مونږ په زور باندې په خپل ځان پسې نه یو روان کړي خو بل مکر الليل والنهار اذ تأمروننا بلکې د شپې او د ورځې به تاسو مونږ ته مکر او فریب جوړو او تاسو به مونږ ته دا امر کو چې ان نکفر بالله چې د الله نه انکار وکې ونجعل له اندادا او د الله پاک سره شریکان جوړ کې د الله پاک د حق لارې نه تاسو مونږ په دې طریقه را مونې کړیو چې د شپې او د ورځې به را پسې راتلې مینت او زاری به مو راته راکوله او مینت به مو راته کو کله به مو ترغیب راکو کله به مو ترهیب کو مفسرین حضرات فرمایي چې په دې ځای کې د تأمرون نه د دې نه مراد چې کوم دی دا دی چې تاسو به مونږ ته ترغیب او ترهیب راکو ترغیب معنی دا ده چې د شپې او د ورځې به را پسې راتلې چې لکه زموږ سره ملګرتیا وکړي مونږ به دله دا کار وکړو زموږ سره ملګرتیا وکړي مونږ به داسې وکړو تاسو له به چې کوم دی دا وکړو د دغې حقو خلکو سره ملګرتیا مه کوئ دا حق خلق چې کوم دی دوی چاله څه نه شي کولی دا سیده که نه ده او ترهیب به مو کوو ترهیب دې ته ویل کېږي چې لکه یو سړی چاته ووایي چې لکه که زما سره ملګرتیا نه کوې نو د کوټې نه به دې وباسم که زما سره ملګرتیا نه کوي نو په تاڼه کې د باندې کیسونه جوړوم عزتمندو دا ترهیب دلته ورکول کیږي او کنه ورکول کیږي دا خانان او نوابان زمون غریبو خلکو باندې دا دباو کوي او کنه کوي دا په قران کریم کې د نن نه 1500 کال مخکې الله پاک ذکر کړی دی چې دا خبرې به چې کوم دی راضي دا کارونه وکيږي نو عزتمندو دغه خلک به چې کوم دی دا خبرې کوي د قیامت په ورځ د الله پاک په مخ کې به ولاړ وي و اثر الندامه لما راوا العذاب دوی چې کله دا عذاب وویني نو دا خپله بېمانتیا به پټي دا خپله ملامتیا به پټي دا مشران به وایي چې یاره واقعي دوی ته خو موږ دا خبرې د شپې او د ورځې مو کولې په بیټکونو ته اجرو ته به پسې ورتلو او کوڅو ته به پسې ورتلو چې هلکه زمونږ ملګرتیاو کې او دا حق لاره پرېږدي دا خو پړه کې به دا مشران ځان ملامته ګڼي خو په ظاهره باندې به چې کوم دی ځان ملامته نه ګڼي په ظاهره به الزام په خپلو کارکنانو ور اړي او دا کارکونان به وای هم ځان په زړه کې ملامت غنی دا ټولې خبرې تفسیرونو چې کوم دی لیکلي دي معارف او قرآن لیکلي دي دا کشران به وای هم په زړه کې وای چې یاره واقعي دي مشران موږ ته دا غلطه لاره خودله د حق لارې نه او د هدایت د لارې نه رامنې کولو نو ولې موږ له الله پاک عقل نه را کړې
مونږ له الله پاک پویا نو را کړی مونږ پسې ولې روانې دو دا غلطی په مونږ کې هم د دې بم په زړه کې دا منی چې دا غلطی دا واقعی دا ملامتیا دا په مونږ کې هم ده خو په ظاهره باندې به با الزام په هغوی باندې لګی چې تاسو مونږ په غلطه روان کړی نو د دې نه دا معلومه شه چې دا دواړه ډلې چې کوم دی په غلطه باندې دي دا دواړه ډلې په غلطه باندې دي بل ځای کې الله تعالی فرمای چې وقالو ربنا انا اطعنا سادتنا وی به دا کشران چې اے رب زمونږ انا اطعنا سادتنا مونږ تابعداری کړې وه سادتنا د سردارانو خپلو و کبراءنا او د مشرانو خپلو فاضلونا السبیل دوی مونږ گمراه کړو السبیل د حق لارې نه د حق لارې نه مونږ د خپلو مشرانو چې کوم دی په غلطه لاره باندې چې کوم دی روان کړیو نو بیا به دا کشران د الله پاک نه مطالبه کوي څه به وایي ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا دا کشران به د خپلو مشرانو په باره کې وایي اے الله پاکه زمونږ د مشرانو له چې کوم دی دو چند عذاب ورکړي زمونږ د لیډرانو له زمونږ د مشرانو له څه ورکړي دو چند عذاب ولا ورکړي ډبل عذاب ولا ورکړي هم دغه کارکن دغه کشر دی به بیا د خپل مشر په باره کې د الله پاک په مخ کې دا مطالبه کوي او د الله پاک نه به په دغه وخت کې دا سوال کوي چې ربنا آتهم ضعفین من العذاب اے رب زمونږ دوی له دو چند عذاب ورکا ولعنهم لعنا کبیرا او په دوی باندې ډیر لوی لعنت ورولېږه بیا به په آخرت کې لعنت وي خو بیا چې کوم دی وخت به تیری نو الله پاک به دې کشرانو ته جواب ورکوي قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون الله پاک به وایي چې یوازې ستاسو د مشرانو دپاره ډبل عذاب نه دی لكل ضعف د هر دپاره دو چند عذاب دی ولكن لا تعلمون لیکن تاسو نه پوهیږئ ستاسو دې مشرانو ته به هم ډبل عذاب وي دې کشرانو ته او په دې وجه باندې ډبل عذاب وي یو خدا ده چې دا مشران یې په خپله باندې د حق لارې نه په غلطه لاره باندې روان دي دویمه دا ده چې دا نور خلک یې په ځان پسې په غلطه لاره روان کړو نو دا یې دویمه غلطي شوه نو دوی له به هم ډبل عذاب ورکوي د کشرانو له به هم ډبل عذاب ورکوي چې دوی ته ښه پته وه چې دا مشران زمونږ په غلطه لاره باندې روان دي دوی ته ښه پته وه دوی ته ښه پویه وه دوی ته چې کوم دی ښه وینا شوې وه او بیا هم چې کوم دی دوی په غلطه لاره باندې سره د پوهې او سره د عقل ور روان شو په غلطو خلکو پسې نو دوی له به هم په دې وجه باندې چې کوم دی ډبل عذاب ورکوي نو الله پاک بیا فرمایي چې وهم یصطرخون فیها ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل وهم یصطرخون فیها دوی به الله پاک جهنم ته ور وغورځوي او په جهنم کې به دوی چې کوم دی چغې وایي دا دوانه ډلې دا لاندې خلک به هم چغې وباسي دا مشران به هم چغې وباسي او دا مطالبه به په چغو کې کوي چې ربنا اخرجنا نعمل صالحا اے رب زمونږ مونږ د دې جهنم نه را وباسه او واپس مو دنیا ته بوځه نعمل صالحا مونږ به نیک عملونه کوو پس د دینه به نور ګناهونه نه کوو پس د دینه به چې کوم دی د سیکانو دپاره مندرې نه جوړو پس د دینه به د الله پاک کورونه او جوماتونه به نه ورانو د دینه پس به چې کوم دی مندرې نه جوړو خو الله پاک مونږ اوس را وباسي د جهنم نه دنیا ته مو بوځي نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل غیر د هغه نه مونږ چې په دنیا کې کم د ګناهونو عملونه کول د هغه نه غیر به نور نیک عملونه کوو خو الله پاک اوس مونږ د جهنم نه وباسي نو الله پاک به ورته په دغه ځای کې په جواب کې څه وایي اولم نعمرکم ما یتذکر فیه من تذکر وجاءکم النذیر ولې آیا تاسو ته ما عمر نو درکړی دا ژوند مې درته نو درکړی چې تاسو په دې ژوند کې نصیحت حاصل کړی وي په دې ژوند کې مو سوچ کړی وي تاسو له ما دا ژوند درکړی و تاسو له ما عقل او پویه درکړې وه تاسو ته چې کوم دی پیغمبران راغلي و تاسو ته د پیغمبرانو نائبان عالمان وارثان چې کوم دی د پیغمبرانو راغلي و تاسو په هغه وخت کې یوه هم نه و منلې نو چې نه مو د پیغمبرانو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وخت خلکو ته به الله پاک دغه وایي چې تاسو ته پیغمبران راغلي و د دې زمانې خلکو ته به وایي چې تاسو ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وارثان او نائبان علماء کرام راغلي و او تاسو ته دا خبره رسولې وه تاسو د یو هم نه منلې چې مو نه منلې نو فذوقوا فما للظالمین من نصیر اوسکه عذاب فما للظالمین من نصیر نبوی د ظالمانو د پاس سوک مددگار نو عزتمند په اخرت کې به بیا چې کوم دی زمونږ استاد سوک مددگار نه نو د دې وجنه په دې دنیا کې چې کوم دی دا سوچ پکار دی چې د دې مشرانو د دې غلطو خلکو د لاسه سبا موت په جهنم کې غوپی وو او دې راته د جهنم په غاړه باندې وای چې تماس په زور په ځان پسې خو نه را روان کړي نو بیا بس تاسو جوابي او په اخرت کې به د عالمانو صحیح حسابي په اخرت کې د علماء کرامو مبارک په حدیث مبارک کې راځي
چې عالم سړی به د دومره خلکو سفارش کوي څومره چې د اسمان دستوري دی الحمدلله تاسو وایي ان شاء الله کوم د علماء کرام مرسته پدې کې وکړه دا علماء کرام به زمونږ او تاسو سفارش زمونږ او تاسو شفاعت چې کوم دی کوي د الله تعالی په مخ کې او ما او تا به چې کوم دی د ځان سره جنت ته بوزي کوم او تا ګناهګار یو مثال په تور د ګناهونو په وجه باندې ما او تا ته عذاب او سزا ملو شي نو بیا به مو الله پاک د جهنم نه راوباسي او د عالمانو سره به مو الله پاک مرګري کوي د عالمانو په سفارش او شفاعت باندې د حافظانو په سفارش او شفاعت باندې د نیکانو صالحانو په سفارش او شفاعت باندې به الله پاک مونږ او تاسو چې کوم دی جنت ته بوزي نو د دغه خلکو په وجه باندې موته الله پاک جهنم ته وردی کوي د علماء کرامو په وجه باندې الله پاک موته جنت ته راکاږي د جهنم نه مرابش کوي نو تاسو وای چې کوم لار تاسو خو هغه باندې چې کوم دی لاړ شي عزت مندو نو عزت مندو را دغه مقصد د پاره چې سبا تاسو دا اون وای چې الله چې را عالمانو خو مونږ ته دا سنو ویلې چې دا الله پاک په مخ کې د جهنم او د جنت په مینس کې ولاړ یو او دا ټول خلک ولاړی نو چې تاسو بیا دا شکایت اونکه چې عالمانو خو مونږ ته دا خبرې نه وی را رسولې چې یاره جهنم او جنت پکې هم شته نو دا راته وایي چې په دې وټ کې جنت او جهنم شته دی اوس او کو نشته دی پدې کې جهنم هم شته او پدې کې جنت هم شته پدې کې ثواب هم شته او پدې کې عذاب او ګناه هم شته دی عزت مندو دا مو وایي بعض خلک چې کوم دی دا اعتراض کوي چې پدې کې نه ګناه شته او نه پکې ثواب شته کني کانو خلکو له دې ورکو اجر او ثواب پیدا ته ملاویږي او جنت ته په الله پاک ته بوزي دا چې کوم دی گواهی ده او گواهی چې کوم دی د داسې سړي په حق کې پکار ده چې هغه د هغه حقدار وي چې دا گواہی ته په غلط ځای کې استعمال کینو بیا چې کوم دی په هغه باندې سړی ګناګاریږي نو عزت مندو په دې مقصد باندې دا علما کرام مونږ او تاسو ته ولاړ دي د کتاب په نخ باندې حافظ سعید سے سونه دا کلک امید دي بلکې زمونږ زبداویم چې تاسو ته زده اٹھ خبره نکوم حافظ سعید سے تاسو امام دي تاسو به چې کوم دی نور رشتہ دارو ته نور خپلوانو ته یارانو دوستانو ته چې څومره کسانو ته چې کوم دی تاسو قوت او طاقت کیږي چې تاسو هغه ته وینا وکړي او د دغه غلط لارې نه رامنې کې او د حق لارې ته چې کوم دی راولې د جهنم د لارې نه رامنې کې او د جنت لارې ته راولې عزت مندو مونږ